دوستانو که چیرستا سو جیمیل دتا سو نهیر شی یو خود جیمیل پاسورد هیر شی اگه دری کوری دا پارا ما تاسو تری کار خود دلیو چی دی جیمیل پاسورد بتا سو سنگ واپس کوئی وست تاسو نا پاسورد هم هیر ده جیمیل دا نا هم هیر ده ٹک شو نو دغه جیمیل بتا سو سنگ ری کور کوئی دا دیر پارا سس شرطون دی او دا بتا سو پس تری خبن تی خپل موبایل تا واپس ریسٹور کوئی یعنی سنگ بتا سو ری کور کوئی نو یو دیر اسان تری کار تا خایم دا تری کار بستا سو بلکل خوخ شی دا دیر پارا تاسو که که دا ویڈیو مخوخ شوانو دا ویڈیو دا خپل ملگرو سر ضرور شیر کئی ایو لائک ورلا لازمی ورکئی ډیره ډیره مننه و دوستانو که چری تاسو نو د جیمیل آی ډی هیر شي وي پاسورډ چې هیر شي دا غي په باره کې ما ویډیو جوړ کړو چې تاسو به د جیمیل پاسورډ څنګه ریکور کوئ نو هغه به تاسو کتلې وي د دین علاوه اوس چې کله تاسو نو جیمیل هیر شي نو دغه به تاسو څنګه ریکور کوئ نو دلته تاسو له یو اپشن درکړی دا دی فارګټ ایمیل ټیک شو په دې به کلیک کړئ کله چې تاسو په دې کلیک کړئ نو دلته وس ګورئ ښه نو اوس که چیرې تاسو دغه جیمیل نمبر سره نمبر ایډ کړی وي نو بالکل ستاسو اکاونټ به ریکور شي ستاسو هیر شوی جیمیل به څه شي ریکور به شي دلته لیکلي انټر یور فون نمبر او ریکوري ایمیل اوس که تاسو دغه ایمیل سره یا ریکوري ایمیل ایډ کړی وي یا تاسو ور سره نمبر ایډ کړی وي نو په دواړو طریقو باندې ستاسو دلته دغه اکاونټ په واپس شي او دیره لپاره به یو شرط بل وي هغه شرط زه تاسو ته وایم چې هغه هم تاسو ته یاد وي که ایمیل نه وي یاد خو هغه به تاسو ته لازمي یاد وي نو دلته به تاسو وګورئ او که تاسو دا پته هم نه وي چې نمبر به څنګه ایډ کیږي نو دیره لپاره تاسو په دې پیج باندې کنیکټ اوسئ بله ویډیو به راځي چې تاسو به نمبر جیمیل ته څنګه ایډ کوئ د هغې به پیدې څه وي نو هغه به هم تاسو وګورئ دلته به تاسو کوئ دغه نمبر به ورکوئ کوم چې تاسو د جیمیل سره کنیکټ کړی وي یا تاسو جیمیل آی ډي ورکوئ چې تاسو کومه خپل د ایمیل کوم چې هیر شوی دی دې سره ریکوری کې تاسو ایډ کړی وي ټیک شو نو اوس دلته نمبر ورکو بیا په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ په نیکسټ کلیک کړو دلته به تاسو ما چې بل بس تاسو ته یاد وي نو دلته به تاسو ته دغه د جیمیل صرف نوم یاد وي چې تاسو په کم نوم باندې جیمیل آی ډي جوړ کړو جیمیل تاسو ته نه دی یاد پاسورډ نه دی یاد او چې جیمیل تاسو په کم نوم جوړ کړی هغه نوم به تاسو ته یاد وي ټیک شو نو دلته به هغه نوم خامخا له تاسو یاد ساتئ او دلته به بیا ولیکئ دلته به تاسو سره دغه نوم لازمي په کار وي ټیک شو چې کله تاسو دغه نوم ورکړئ نو دلته به تاسو کوي دلته به تاسو په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ پنیک چې کلیک کوي وس دی سو چې ویریفیکیشن کوډ بزی دی نمبر ته نو تاسو کوي دلته په دې سند باندې کلیک کوي تاسو دغه نمبر ته به کوډ راځي په دې سند باندې می کلیک کو نو وس ګورې دلته به کوډ راشي دلته به بیا دا اتوماتیک دلته پیل کما ګورې دا کوډ راغی ټیک شو کوډ چې څنګه راغی نو دا دې زما د جیمیل اکاونټ هر واغستو دا یو دی ټیک شو دا چې څنګه راغستو نو زوس په دې باندې کلیک کوم اوس دی وی جیمیل هوستا پیدا شو پاسورډ ورک ټیک شو نو پاسورډ بیا تاسو څنګه ورکوي دغه پر ما ویډیو جوړ کړو چې تاسو پاسورډ څنګه خپل یعنی نوې پاسورډ تاسو څنګه رالای پارګټ پاسورډ اپشن کې نو هغه طریقه به تاسو کتلی وي کنه وینئ اوس ته بیا هم خایم په پارګټ پاسورډ به کلیک کړئ په دې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو اوس تاسو نو پاسورډ هیر شوی دی دلته به تاسو ویل کی چې اپډیټ پاسورډ ټیک شو دا دی دا اپډیټ پاسورډ ولیکلو په دې اپډیټ پاسورډ به تاسو کلیک کړئ په دې چې کله تاسو کلیک کړئ دلته به تاسو اوس بیا دغه تل پاسورډ ورکړئ پاسورډ چې ورکړئ دلته به بیا تاسو سیو کړئ دغه بس تاسو پاسورډ هم نوې جوړ شي ټیک شو په دې طریقه باندې کله چې تاسو د جیمیل نمبر سره نمبر 8 وی نو تاسو دغه د جیمیل آی ډی کروکه شي نو تاسو په دغه نمبر باندې واپس ریکور کولای شئ یو اسان طریقو چې تاسو کته امید لرم دا ویډیو بس تاسو خوښی وي که خوښی وي د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ د دې علاوه د داسې نور ویډیو غانو لپاره انفارمیټیو ویډیو لپاره زموږ د فیسبوک پیج هم فالو کړئ او ورسره د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډیره ډیره مننه